دیورو سوال کړی دی چې زما پلار د رمضان د میاشتې په دریم ورځ مړ شوی نو بس خلک دا وایي چې په ده باندې خو د رمضان د میاشت راغلې وه نو د روجې نیو په ده لازم و نو اوس به د ویش روجې یا به یې څه نیسي د هغه د طرف نه او یا به کفاره ورکوي و دا خبر دا بوی صحیح دو کنه الجواب دا خبر سراسر غلطه زگه چی کل اون دا دیر رور دا پلار مر شو نو دا گنه واجب ساقط شو او اللہ دا مر نخو تا پوس نکی جتا دا کار نرکڑا و جواب اوزر وزیر دا چی اللہ تا مر کرم موقع دی نه رکڑی ماری حنک اللہ موقع ور کرده و بیدا بلا مسئله دا اللہ خو موقع نده ور کرده نو چی اللہ موقع نده ور کرده نو اللہ تا پا آگا کار نرانی سی جی کمستا پا وسکی ری وما ربک بظلامی للعبید استا رب دا بندگان وسر ظلم خونک نو دا گویش ورزی روجی چی دا تا دے خلکو ویدی دا سی نزان نا خبری کردی او سر دیر دینن سبا مفتیان چی پا مفتو کی فتوی ورکی او هر سرلی گیا دے مسئلی بیانی او اصل نسلی نی معلوم دا علم پتہ نلی او غبر پاسی اغا مسئلی بخلکو تا بیانی ما دی مخ کی روزو کی رو رمضان کی دیو مفتی سے آنلائن فتوی ہو ری دی نو آغا گڑ اوڑی بکی ہوئی چیزی تا اسے سے ہوئی او ناس تی خلق اوری او خلق گوری او پروگرام دا غر روان دی با عنوان سوالات جوابات چی روجی سر تعلق ساتھی لپلانی مفتی مفتی سے بلی گیا لکا روانی ہوگا دلیل کنیشتی او کی پلانی کتاب دا مسئلہ رہو دا او نکی زمان گا علماء ویلی دی چی نکی او کی مذہب کشتی او نکی مذہب کی نشتی پلانی کتاب و پلانی جلد ہوئی که دا مسئلہ مسئلہ دی رمضان کی ملگر ملاو شوشی آگا دا بہر ملک نراغل ہے ناغماتی او مسئلہ ہوئی چی وی چه منگ دکا مسئله و ریدری و تاسو بیان کرده و چه زنانه اعتکاف دا پا کور کی نکی نوی بیا ما اگه مسئله کلی تولی گله چه وی دا زنانه چی دی کورونه که اعتکاف که نو دا صحیح نه دی منس دلیل نیشتی نو بیا و تا بوی واپس دلیل را لگره دا وسن اشنا دلیل دیو مولی سیب دا کتاب نه تصویر ویسته دا و تلیگره ویوه پایی که دایی دی چی حدیث کی در حدیث چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بے اعتکاف کاؤ کرے چی وفات شنو دا اگر بی بیانو بے اعتکاف کاؤ بسی حدیث تھی حدیث دقا دے بس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بے اعتکاف کاؤ چی وفات شنو عروس تھی بی بیانو بے اعتکاف کرے بس دا حدیث تھی لان دی وس وزاحت کی مولی سب ٹانکل اگو لی دا او ایدل تب بلا مسلم دا دا زنانو اعتکاف دا پا کور کم کی نا آغا ملگرم ساده من تکی ویده را لگه نمه دیگی دیس را ویده لندی چلی کلی نمه دا دا حدیث خبره دا خو مولی سی پا وضاحت که وصر دا اضافت کرده پا دیس دریش دی نا پا خفل وطم آغا پا سوچ کشو دا خبره و سید نمه پا دیگی دلیل کم جگه دا حدیث رب دیده پاره دی چه زنانو لی اعتکاف ما شروع ده دا پی دلیل دی سید زنانه اعتکاف کولیشی دلیل سده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف کرده دا اگر بی بیانو کرده سید شو تا بیا بلا مسئلہ دی چه زنانه پا کور کی اعتکاف کولیشی او کنه دا دوی مسئلہ دا کسو کی روا گنی نا اگر با دلیل خیب زب دلیل نکھیب او حالاکه دلائل از رشتی چه دا پیغمبر بی بیانو اعتکاف اگر پا جمعات کی کرده قصی حدیثونو کی رجی نوزدت دا دلیل را لگره دلیل کی مولی سب دا فرمائی دی چی دی حدیث کی یو دا خبر او سرم یاد ساتی چی دا زنانو اعتکاف پا کور کی کی گی جماعت تطلاع گوی لگورنی تی نمہ دا خود مولی سب خبر دا قسم فتاوی دا خلق بیانی یو بی نشر کئی یو ہوی سیر نی چیر اللہ با زمانہ تا پوس کرو دیرور غلیب دا فتور کرو دا ویش روجی با تا پورا کرو سکر جستا پا پلار بندی رمضان میں اشراغ لی تھی نچی باغم ہے در رمضان میں اشراغ لی تھی تب در روجی پورا کرو در کم چی خبر ہے زین نے ہوتا سکر دی